ګران کتونکو سلامونه کوم الف خان شرپوی ما د مخال چکم ورکشاپ ته کم ټریننګ دی د اټیا یوالي سره پدې کې نور عالم صاحب سم دی د موږ د پیښور ډیر سینیئر جرنالیسټ عدنان صاحب عزیز خط موږ ته ډیر زیات معلومات راکړل پدې کې د نارینو سره سره چکم دی نو زنانو خویانو پکې ډیر په کافی تعداد سره ګډون کړو هغه سیس د کړل دا غوې ست اثرات دی او آینده د دې ټریننګ نه چکم پیغام دی یوړو نو څه کار به کوي پردنه خپل پیژنګلو را سره السلام علیکم زما نوم لایبا علی دے اور یونیورسٹی آف پشاور اسٹوڈنٹ ہیم فائنل ایئر جرنلزم اینڈ ماس کمیونیکیشن سبق میم نن دا ٹریننگ چکم او ڈیر زیات لکه مونږ ته ډیره زیات از دکړو کا چې آر ٹی آئی باندې کې چې مونږ اوسه پورې یونیورسٹی کې چې سونم هر څه لکه از دکړی او اغه جنن پریکٹیکلی مونږ هر څه او قتل کنه نو لکه ډیر زیات داسې نوې شیزونه مونږ مخکې لکه مونږ تھیوریټیکلی ویلی خو لکه مونږ هغه باره کې ډیر نه و پتا اسپیشلی چې لکه سینیئر جرنالیسټ مونږ سره ناس تو اغینه چې مونږ تاسو نه گائیډنس ملاو شو اغینه چې مونږ سره هر څه زده کړل نو ډیر ویلیبل ایکسپیرینس او داسې ٹریننگ ورک شاپس چې کوم وی لکه سټوډنټس لپاره ډیر زیات فائدہ مند وی لایو اپ از زنانو جرنالیسټ رسوم را پوری ضرورت ته څه نظر ساتي زمو خو ګورې نن سبا خو معاشره دا سده چې لکه ضرورت خو د هر کمیونټی چې کم دی لکه د هر چا او دا تشنه چې خپل کمیونټی ریپرزینټ کوي بلکې چې هر چا باره کې خبره کوي خو ان سپیسیفک چې کم کمیونټیز دا سې دي چې اغي یا اقلیت کې راځي یا دا سې لکه مارجنلایز وي انډر پریویلیجډ وي نو اغي بیا ریپرزینټیټیو سپیشلی ضرورت وي چې لکه اوس خواتین جرنالیسټ راشي او دا جرنالیسټ چکم سپیس دے دام لکه دے کے فیمیلز دپارم سپیس جوړ شي لکه د میل ډومینیټډ سپیسز دی ډیر زیات نو چې دے کے خواتین دپارم زې جوړ شي چې اغیوم او ماغه شان اپورتونټیز انجوای کوي چې څنګه زمون میل کلیګز کوي نو نوم دے ټریننګ نو سور د لکه زنانو ته په سکولونو کې په کالجونو کې په هسپتالونو کې داسې مسائل شته چې هغه پټتي داسې افسران دي چې هغه په خاموش دي دا ټی اعلان دي دا سراده مو کله چې تاسو بس اپلیکیشن ورکوي او جی بالکل دا خو نن ډیر چې سنگ ټول پریزنټیشن زو کړل ډیر دا سه پرابلم زو چې لکه ذهن کې نه مو اوس پریزنټیشن په غی باندې ذهن ترال نو ډیر دا سه خبرې وی اوبویسلی چې هر انسټیټیوشن وی چې لکه زمونږ دا خبره دی میډیا تر نه شي کنه اسپیشلی لکه د خزو باره کې نو غی دا خبره پټي خو لکه دا ډیر یو ښه غد چې مونږ دونه انکرج کوي چې لکه مونږ هم سبب بیا دی فیل ترازو ان شاء الله نو لکه هم په دې باندې کار کو او آر ٹی آئی پورا استعمال کو چې لکه خپل د خزو چې کم مسائل وی هغه سکرین تر راغل تاسو د خزو باره کې یو سټوري دلته کې چې کومه ده نو دا غي په پریزنټیشن ورک د دې ضرورت ولې پیښ شو دي تم آیډیا څنګه رااله او سم په کې ولې دل لکه نو په ذریعہ لکه د دې خو ضرورت خو دا سې دی چې هغه خو لکه هر کس ته پته ده کنه چې زمون اسپیشلی زمون پښتون معاشره کې لکه د خزو ایون د وړې جنکو چې لکه قتل او شی یا څه لکه هغه باندې اکثر غیرت په نوم باندې بس خلک چوپ شي یا لکه ډېر په دې باندې په میډیا خو بیا بالکل خبره ناراضي اکثر اوقات خدای چې عدالت تم خبره لاړ نه شي خو دا ډېر یو غټه خبره ځکه چې دا اسلام ته خو دې سره اړو سره تعلق نشته اسلام سره خو مونږ داړو سره هغه کې اچول نه شو نو لکه پکار دی چې زمون خلک رو رو دې باره کې مغه شي چې دا اسې وړه شان خبره نه ده د جنگ خبره نه ده چې یو کس لکه هغه خپل اپنی زندگی کھو جاتے ہیں لکه هغه خپل ژوند او بیلی پدې کې کنه دا څه وړه خبره نه ده نو لکه د دې ضرورت سپیشلی بیا مونږ د پاره دی چې مونږ هغه جنې کې یو چې بهر راځو یونیورسيټي ستو نو مونږ سره دا موقع شته چې مونږ هغه جنې کو د پاره خبرو کو چې څو خپل आवाज نشي اوچتولې نو د دې ضرورت خو بیا سینیئر جرنالیسټ چې مونږ سره سونه هیلپ کو پدې سټوري پریزنت کولو کې یا دې کې مونږ انفارمیشن را کولو کې نو لکه مونږ ته لګیدل چې دا ډېر ضروری دی چې مخامخ راشي لکه دا غنې چې ډېر زنانه دا سي دغه چې کم دین عمرې یوونه او جی بالکل کیږي لکه زمو خو ټول خپل هم پښتني هم ته پته ده زمو کلو کې لکه کیږي دا سه اور اکثر خدا سي وی چې آپس کې لکه د غیرت خبر راشي نو لکه خلک یو بل کې هم دا سه نه ډیسکس کوي خو کیږي ټول ته پته ده اور لکه عمر کا خبره چې مونږ بده کې خبره کول چې نو چې څوک ځان لنه شي ویلې پکار دي چې مونږ سره دا طاقت شته چې مونږ اغي د پاره خبرو ډیر زیات مننه ګران کتن کو لای والی چې نن کوم استوري روړې واغه حقیقت کې ډیره مخمه وا چې زمو په دې معاشره کې زنانو کم قتل عام روان دي په غوي کم تشدد روان دي غوي سره کم ظلم او جبر روان دي غي له بیا د غیرت نوم ورکړي کیږي نو په دغه باندې غي باقاعده آر ٹی آئی ته یو درخواست ورک چې پاره ضلع کې څومره پورې زنانه چې کم دي قتل شوی دي او بیا غي د پاره انصاف چې کم دي هغه ملاويږي نه ملاويږي نو د یو زنانه ذات دي طرف ته سوچو او بیا معاشره په دې باندې پیول دا دغه ټریننګ چې کم ده هغه وجه ده او په دې کې سپی سپ چې کم دي نو یقینا
نن زمونږ یو ډېر سینیئر جرنالیست چې نن هغې سره زمونږ لیده کاتو شو، ډېر سمتی زده کړل، ډېر سمتی واورېدل، او هغه زنانه چې کوم دی دې ته دغه شو چې په معاشره کې د زنانو هم یو ډېر مهم رول دی، زنانه جرنالیست ته جوړېدی شي، او بیا زنانه جرنالیست چې کوم ده د زنانو مسایل هغه دنیا ته خودی شي، بیا په دې پښتنه معاشره کې د زنانو سره چې کوم زیاتی روان دی په دغه باندې ډېرې تفصیلي خبرې اترې شوې. په دې کې د چارسدې ډېر تکړه تکړه سینیئر جرنالیستان چې کوم دی هغه ټول موجود و، او هغې نه پکې حقیقت دارې موږ هم پکې ډېر څه زده کړل، ډېر څه واورېدل، او خپلې تجربې پکې خو موږ شریکې کړې. نو انشاءالله مزید به هم سره په دې باندې خبرې اترې کوو، او مزید به هم د دې معلومات هغه به تاسو ته درکړو.